اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. زه د شب قدر ډیره د خلکو ډیره عزت کوم، ډیره مننه کوم چې دومره داسې وخت کې لنډ تنګ وخت کې ځکه چې چا سره ټایم نشته موږ له رالی زموږ تماشې له پړغې رالی والې دا دې راکړه څومره لکان چې دي کبډي کوي زه ورته داد ورکوم ځکه چې نن سبا تاسو وګورئ نو آیس دي پوډر دي نشې دي موږ به انشاءالله دغې لاسنیوی کوو او څومره لکان چې د کبډي شوقیان دي دغه به انشاءالله نه نشې کوي نه به نور څه داسې دا کوي او د خپل وجود خیال به ساتي. او زه د دې چینل ډیره مننه کوم، عزتمن شئ، ډیر مشکور یم ستاسو چې تاسو دومره لنډ تنګ وخت کې موږ له راغې زموږ د گیم ویډیو تاسو وکړې او تاسو پیجونه لورکې ډیره مننه، عزتمن شئ.